عن علي رضي الله عنه بن أرقم وجابر بن مسعود رضي الله عنه قال أبو عيسى حديث أنس أصح شيء في هذا الباب وأحسن وحديث جابر بن أرقم رضي الله تعالى عنه في إسناده اضطراب. وروى هشام الدستوائي وسعيد بن أبي عروة عن قتادة وقال سعيد عن القاسم بن عوف الشيباني عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه وقال هشام عن قتادة عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه ورواه شعبة ومعمر عن قتادة عن النضر بن أنس وقال شعبة عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه وقال معمر عن النضر بن أنس عن أبيه رضي الله عنه قال أبو عيسى سألت محمد بن إسماعيل عن هذا فقال يحتمل أن يكون قتادة روى عنه جميعا. وبه قال حدثنا أحمد بن عبد الربيع حدثنا حماد بن زيد بن عبد الله بن سهيل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. هذا حديث حسن صحيح. باب ما يقول إذا خرج من الخلاء. حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا مالك بن إسماعيل عن إسرائيل عن يوسف بن أبي بردة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال غفرانك. قال أبو عيسى هذا حديث غريب حسن لا نعرفه إلا من حديث إسرائيل عن يوسف ابن أبي بردة وأبو بردة بن أبي موسى اسمه عامر بن عبد الله بن قيس الأشعري ولا يعرف في هذا الباب إلا حديث عائشة رضي الله عنها. باب في النهي عن استقبال الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين. بيت الخلاء آداب شروع لكن بيت الخلاء قد سبب طهارته ومقدمة طهارة بيان يوم إجمالا مفتاح الصلاة الطهور. إذا طهور مقدما لا وعرض ولياليه وكانوا تسمعك لسريسي إذا مقدمة طهارة من الله الكريم. استنجاء سآداب قوله دوتو أو سآداب قولي دوتولي الجواب في أول باب كبا بدخول أبواب نغبيان في آداب قولي كما وظيفة بكين أو جرود لكم ذكر بكين إنسان بقوى الله سر أربع تعلق لعبد بمعبود سر أربع تعلق مع الله بذير تود أسماء لهم وردن نكين نعوذ بالله من الخبث والخبائث. يا داسو اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. أو جرود لبيب وهي غفرانك يا الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني ونولد وعداني تولوا يا بالي كلا يوم كلا ملك خلا بيت والخلا توي لا بيت وسرس زيادة يعني إيش خلا معناهم بيت والخلا خطوط وي سهرات تلاهم بار تلاهم طول كنايات يدي خبري ما كره لا فانا جبت كنايات وكذا تكره كنيف متوي بيت والخلا مرحاض متوي بيجي بيت الطهارة وبيت النظافة وتوراة المياه وتوي ننصب على بيت يعني متلاشى دورات مياه للرجال دورات مياه للنساء هل تفلشني هو 20 بكير يوم معناه حديث وشرحا ودريم يو سؤال وجواب بلا ذكر ولا فهم ودريم يو استلام بفصلت دا زيد بن أرقم حديث ومسند أحمد كده كنت نشأ اللي هو الإشارة كده نقال حديث کے لیے اشتراک ناری سے کر دی كما دعا موائش بیت الخلاء تلے یہ حدیث کے لیے بھی قال حدثنا ابو بکر وحنان قال حدثنا ابو بکر شعبہ بن عبد العزيز
نبي عبد العزيز دا شعبہ بدل سبق ویل یو ځل سبق کې یو شان کې وریدو او بل ځل بل نبی له شک کې پټې وره ان شعبہ عبد العزيز دا شعبہ استاد عبد العزيز بن صہیب قال صحابي شاگرد انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال صحابي انس بن روان دا اصح او دې کې له شک ها شعبہ په متن کې له شک راغلی دا متن لیک مشکوک دی کنه چې خوب سے والخبیث دیگا خوبوں سے لبے پیش کے و خبائث کی اعوذ باللہ لک اللہم نور مطلب یو دی خدا شعبہ روایت دا مشکوک رست وسیع روایت لک دا انس سے بن طالب دی دیگنا حماد ابن زید محدث راغ بتا رست بیان اللہم انی اعوذ بکا میرا خدا بوائی کہتا ہے لا سوچتے ہیں طالبان نوی بسم اللہ نوی دونے لیکن ماتم جبریات ساری ورو بول دے کلویر بول دے نفس بدان نفرے دے سنت بھی کرنا حدیث دا عمل بنیاد ہوئے اب سبق ہوئے دا بنن نفس دا بفریدمنا طالبان تو یاد ہے علیہ دعا بڑھے ہوئے ماتا یاد ہے جبن تفر کوئی محمد فقیر ماتا بدایا ہے ودے او ماتا ہوئی مودی سے بدایا ہے کماتا ملګری شي په خطر ها المرء على دين خليله بدې خپکه یې مالک دعا به ما ته یاد قبل تا وای اتبلیغان وای ما نمول وروا مقصد یې تعالی اور دا سنوي چې وروا دا څه وای ما نمول وروا څه فرق پکې دې ما ما د مون نه وای سمع الله لمن حمده الله أكبر ساتوه لما تمون لوان كانت بلاش إذا ساتم قوان فهم بسوي سوء بسوي السلام عليكم ورحمة الله. أسمعي كم رأيت السلام عليكم. أبل وطيب عليكم. ده السلام فموش. ثم لا نمشي شبك إذا كنت عليه كشاء. إيه أمر تجان ده سكري غصب نتاوي كنا. بيبري كنا بجوي بيري لنا ما أستاذ يقولون من أنكمان راتوا. أستاذ يقول وتنقاعد يجري موجة. موجة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سنگا خبر کے سلام لمون کم دا سلام. تاسو کتابونه ورته په قوانینو باندې پاتې. اوله کله سلام کله څنګه تبا دې دې تیار وایي با الله اکبر. عليك ما بدر ما حلو علي. التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك يا نبي عبد العزيز ويل على نفس النبي عليه السلام بكلمة إذا دخل الخلاء إذا أراد دخول الخلاء قال داسر اللهم إني أعوذ بك يا الله جپنا وان پتا سره او شوبو ما استاد نه لوزل داسې موردلو چې کوم یو لګنه وقت قال مرة او یو ځل داسې ویلو قال ان عبد العزيز اعوذ بالله انا وقتي د خطاب شي غوا اوس ابن ظاهر شو اعوذ بالله جپنا وان پتا سره مې الخبث دګندګینا والخبيث او د فعل خبيثنا یا او قال پر شکل استاد داسې ویلو او الخبث د فعل پیش خبث د خبيث شیطانانو پیریانو والمذکرنا والخبائث هغه پیریان او شیطانان چې کوم مؤنث دي هغه نارینه وایي فنا وایي وفي الباب عن علي وزيد بن أرقم وجابر وابن مسعود نور حديثا فليس ذكر القراءة ما دليل إذا دخل الخلاء إذا داخل شيئا إذا
دا دخله مفعول د اذا دی او دا قال حکم د اذا دی کنه جواب د اذا دی ګوره دا اذا جواب لکه څنګه دا ذکر دی کنه قال اذا جواب دا قول له اللهم اني نو کتاب زمانه د مفعول د اذا نه سوا مخکې ورته اراده مربوط دا دعا وکړه دا کلام مخکې وای دا اذا د مفعولنا پیغنا کدا حکم د اذا او جزاء د اذا دا مخکې مقصود مخکې وینو نو به وسی اراده دا سماره اذا د اذا اراده دخول شکل بیت الخلا د اراده کو ګرځاوه ما ته ویلو چې ورته ورته دروازې ته نو او رسو اي مثلا سوي ده باندې یا ورته متیان البته دې ورته شي او ستار شخصي او پاکي او بي پکې نه دندن دي او په سهارا کې چې کله په توغان اوس پړي نو دې نه مخکې اذا دخل دې وګوره او کله انا مقبول ده اذا دیګا دې نه ورته چې کوم جزاء حکم راځي کنه حکم راځي قال حکم دا وایي نبی السلام دا وایي دا حکم او دا سره حکم د اذا کدا د مقبول د اذا سره یو وخت یا دروس نو دی وإذا قرئ القرآن فاستمعوا لا فاستمعوا حكم العباد قال أراد منهم اختلاف طريقة استعمال تعرف تلقي بالإمام بل وتوجه نقول لك إذا أردنا بدأنا شيء نعم شكلت لي مقبول إذا شعور يا ناس حديث كذا يقول إذا أذنت فترسل شكل أذان كنفا وما سمع إقامة تيسر أذان لجوء إلى الرسول إقامة مبلغة للمختصر كمان صلوا الله أكبر فيوصل أو أذان للجوء لنا مستحب نحضور وجه أذان كنفا فترسل هذا وما سمع يقول أذنت إذا أذنت مقبول لذلك أو فترسل حكم لذلك لا ترسل تمهل فإذا وما ذلك لا حكم سري لا حكم لأذان دوران كريم إذا أذنت يعني مخكنا لأذن حكم في سرين مقرون دي يعني فصل أراد من الرأس إذا أذنت أراد من الرأس يا أذن أذان في ترسل فلانك ترسل فيه كنا أذان ترسل إذا أذان يجب فقط ويا لا تقولي إيه إذا سمعنا النداء فحدث الذي كلا أذان مورد سيدنا إذا سمعتم النداء فقولوا الدعاء اللهم رب هذه الدعوة وذو الفاق فحدث كوي إيه كلا أذان مورد دا صدق الدعاء إذا سمعتم النداء فقولوا اللهم رب هذا الدعوة التامة لا دعاء قل دعاء لنا حكم لله ذكر هذا ذنب ذكر دعاء فست مقبول لنا فست أذان نوري دعاء أذان كذا يا أذان بدل نقول ذلك ألزم على ذنب تبرتون بلا قول إيه وأنت تقول كل مسؤول شيء اللهم دعاء ولا يقول كلام مخكلة وأراد لكن قلنا والرسول إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا لا قمتم مدخول أو لا تغسلوا لا حكم ده إداري تكلموش كيف لا حكم فاغسلوا ولا حكم تكلمون مخكل كلام أراد مروا إذا أردتم الصلاة إذا أردتم القيام إلى الصلاة تكلم القيام إرادوا كده مو بلا شك كل إرادة مخكل بس إذا دخلت قال اللهم إني أعوذ بك من شر نوشو ليو سؤال وجواب دي يقول الباب اللهم إني أعوذ بك لا دعاء ولي أعوذ بالله فيكفي ولكن جواب ذلك إلى حديث أبو داود شريف كلام إن هذه الفرشوش محتضرة فالخش والباطل من هذا متى يخش متى يلبس الكلام يخش وأبو داود الفرشوش هذا بكتوبة بيان مختلف شريران جاندس دون جاندس مثل مناسبة
ونذهب جنس الخبيثات للخبيثين وترى ذلك الخبيث دوني تجاني شيطانان ويقنا أو تصدر نفسها لنتيجتي ملائكون بتجاني مكاني وإنسان أو شيء أو تجاني إنسان مكاني ملائكون وتنفع لعام ملائكون ليلي نتيجتي يوم شيطان يتشمل الإنسان وتسيبتي قول الدول قول غالبا قول فكاري di Pakistan mega asli الشيطان وتتكون ولسه الشام تطلع صعب انت يخطيب امور الشام في كل الانواع اكسو شيء لهدي الشام كان انت لا النواع امام النووي لا لا كان شيء المسلم شل لا بين اقوى كل قريه صار شقنبله بين قبيله كل ايوب عليه السلام وليس ايوب عليه السلام لم تكن يفندق قبله انت تشيام كتدام هذا مختصر بارد وشراباتنا وصل الشام لأن إسرائيل سيزداد بس إيش بقى؟ نشيل سيرتلو بيرا على خطيب وتوي كذا تصادق لو بعد كذي كخطيب الجماعة كذا دعاء أنا هو بيان من تصادق لو بعد ذا وفات كسان في شيل سيرتلو هو كان بقولي ذي بعد إذا كده هو يا كده تراجع لو يوم كان باتروم كوارا دروازة بند كده باترومنا راوتنا به طالبان ورمات مجاهدين وانا مات كدنا فروض وقملا ما نتق لناس نخوا تقشنا دي وانا ولا ما يوجدون طالب نوادنا مدني صحابون لي سلام نو اغا تريانو مرتر فباتو كده سوره دي كده فباتو دي سوره النبي تريان نيو ماران نيو دغام يرسل في على بالا اصلنا ما سونا جراثیم پکې او کاکروچان دا عرب علا پکې دې طالبانو دا شعر وریدو چې دې مړ له کلانو قتلنا صادق نه وبالا برمية أصابها قوالا من صادق نه وبالا وجه دا برابر ها هذا يعوذ بالله وعليه سيخرج بالدنيا باتروم كذبت عليه لا تدرعه باتروم كذبت سرطور صرف على ذلك الجيسي باتروم وقد يقول قد راشي بصرون ما صرف على بلد المول راشي وتوفي بصرانه باتروم باتروم وقد يقين مدين تتبصن فكين للعالم كانت هذا بلاي فقاه كشاب عليه نور كان يقين مدين جبل وكان ذاتي رهاي لو لا تختار يا أستاذ ذاكري أنا بدل لا آداب لا بيريان ورد إذا كذا بيريان لا جندا مخلوق بيريان كم شيطانا متصرف لا جندا سر مناسبات ini bagaimana? Dia juga jangan kalau disebut jogian yang orang kami kalau dah cili pakai dah dunia dah para sehat pakai yang boleh siapa pakai itu badan mana udah smart itu majlis udah smart dia akan mantap dan terwujud lebih hasil pada diri jadi ganda amal dah para ganda ini kan syirki kalimat atau haram amal ganda udah smart itu jawabnya saya ustaz مولا كان عبد الباسط دا کړه او چاړه وسیلاس کې نو په هندستان کې او ساحل وکړو وو کې ولاړو خانه کې بچو کې ولاړو جن درمن نو خبر کې یاد نساله خبر په شاکان دی او ته دی ولا او چلو ولګه ډرون وانه سره وایي چې په ډرون کې وی خپل د پرې په خپل ډرون نه دی شاته ورته پوجي او په سره سره په کې په هوا کې ډرون یا نسکاله پسرو نیمو ته ولې ورته زول دا سپورت لا فیسبوک کې وکنه
زادي فروق شنو لو كل شانو إيه إذا مناسبة جنتو سرجعي جنتو جنتا عامل نفاسات في مريكان جدي تمام بدأ يعود التنفس والخبائث فجمع خبيثنا أو خبائث جمع خبيثا ضمنا الجني أو الشيطان خبيث أو خبيث ما خسر إذا مجموع بيستوى الشيطان بالنسبة لو قدرش أو قدرنا أبو داود يقول إذا أبو الجشتان إذا الشيطان الإنسان لأمدام معلوم يعني إن الشيطان يلعب بمقاعد الناس نضيف لي ودسمات لي زي لوبي يسير لوبي كيفوتي ولوبي يجاوز باللوبي يبغى تبجي ما تدمنه فتوقف يهونيش الشيطان أو اختارنا إذا ذكروا كذا نضيف طبعا يكون كذا شوية هذا نقول إذا كنت ذا خبر يجار وخبر يجار وما يجوا ليه توفيو شيء الحديث هذا الشيطان بل فتول كذا سوي عالم شو بل فتول كذا أصل عليك لا بودا سكية وصار موت الخلاقينه بجنيدا سامان ولا يوسف ليه خوفه اللي خراب وصار بقى مستعد أو أخذنا قبل فتول يوسف هذا كذا سوي عالم نأخذهم غلطة يوسفين وبعد لكن أنت التطبيق شيء مسألة بنيان وتكرر لا يوصل غلط بل غلط يوصل توصل فهو هشام المستوى إذا فقولين هذا سنة دار ما فقول ذكر فقول شوري يتازو فقول كتاب ما خفيه لا كتاب يعلم المستور قرون دو تابعين لو فوق كتاب صحابي أولا لا عالم محدث وده حديث فيه زيد بن أرقم حديث زيد صحابي زيد بن أرقم مديني صحابي مثل كتادا في عالم يدرسوا شجر دندوبورين في تلاميذ كتادا سرور تلاميذ او دي سرور ورجلين اختلاف في مسألة يو استاذ يقولين يو شاگرد هشام سنگوي عن كتادا عن زيد بن أرقم نذا قل استاذ وغير صحابي وين ودي دغه وين استلام ده دي واسطه استاذ او صحابي نفس کې اوس دې عدم واسطه شدا استلام انور مليان واسطه لري درې استلام یو نه چې واسطه شتو کلیشا نو څه طالبان واسطه نه لري لگاوي او چا مې د اوس راوای په استلام پاکستان روان دي کې کم ولاله نو هغه کې استلام ده زید د عمل دې قاسم دې نظر کم یو دی بری ګوره نو په واسطه د منونکو کې به اختلاف دی چې کوم بولای په اختلاف دی تعین واسطه کې اختلاف دی درې اختلاف دا چې دا صحابي حدیث دی چې انس استاد سي نو په صحابي کې اختلاف دی نو درې اختلاف اختلاف دا ګوره دی اول ګوره واسطه دی هشام صدر شو علماء تقبل قادر خلق قطعه زاد الأرقام نزل زاد الأرقام جو وفاش قطعه علينا بس فعلا ده واغلى روايات ذلك بل تعرف فكيف يا رسول ده ستيتس ولا بچا کنه په دې ګورو ده وجدنا تاخذ على قوة الملائكة ناسين عالم ولا خاسر من الأول خاسر من الأول الشيباني زيد بن أرقم أو دابل تعرف شيء ويشام عن قتادة عن زيد بن أرقم ده بشر بل ويانا ده ختم يوم شاگردان قتادة شعبة معمر وي عن قتادة قول عن النذر بن أنس تابعي وفلار صحابيين شعبة وي وقال شعبة عن زيد بن أرقم شعبة وي زيد بن أرقم دابل طالبان بنظر کی شریف کے حکومت استاد کے بدل کی یو صحابي عليه بل فيشه شعبة وي زيد بن أرقم لا هو مليون اشتغلوا طالبان وصلي كان أبو بكر وقال معمر قال الكلام علم ورقان وقال معمر عن النضر بن أنس عن أبيه
أنا نزل من أنس أنا أبينا بيقول بدل شيء أبينا مراد أنس قال أبو يسام تلميذي وهاران ومشدكم وياندي كرقلا قلت زين بيك أنس لا أنا غبي سبي لا أسم بيك لا كذا بيدا من سمولان لأن ما أتعلم محمد الأب أستاذ البخاري من تقوس قال هذا سواسته وشتبه تقاسم لك نزل ما تري إمكان شقة هذا هم أصل شيوخه تدبر سنة إلى حديث الجن خبر خطأ فيحتمل احتمال جليل ممكن أن يكون قتادة روانهما جميعا حدثنا عمرو بن عبد الزبير قال حدثنا عمار بن زيد لقى حماد بن زيد عالم ومحدث دفع السيد خان هو حماد بن ابي سليمان الامام سے استاد فقيه حماد بن ابي سليمان اب فقہ کے مشہور احادیث کی کمزور ہے لیکن اللہ تعالی میدان کے کام کے اور یہ حماد بن زید اور دل محمد بن روان را حماد بن زید جابر کلا کرای گورا یہ عبارت کیوں شان متن دار ہے ان انس ان عبد العزيز بن سهيل انا انس بن عبد العزيز هو دين شاغل هذا عبد العزيز وعبد العزيز سبق اسمه يودي ويوشا انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم ولا انس صحابي درجه کے غلط ہو فزید بن ارقم کے دا معنی نہ کہ انس حدیث طول غلط ہے یعنی هذا حدیث اغا ہے ولا حدیث کے شکل شاغل وہی ہے هذا سند کے علوم کے غلط شر واہم من غلطہ صحیح حدیث بنشته او نور مليان کې پټ نبی عليه السلام باندې اذا دخل خلا فقل وما خلا تجدون دعا به دې وګوره شیطان نو محفوظ دی حضور علیه السلام او تعلیما للامت میں تاسو وای حضور بعمل کو خپل امر طالبان نو سوال دي حضور خود شیطان نه پښتي کنه نو څنګه دعا کې جواب دار تعلیما للامت تاسو دین جواب دار چې تواضع عاجز کوي ټیک د پښتې هو عاجز کې کمزور ہے من تخته په مدد پچې ما نو به اللهم اني والحرم تجوا او تریم داري چې خدای لا او تریم جواب قالوا ها حضور ولې ابو پښتې شیطان مو دا مو پښتې نو به وایي متري جواب دی چې الله لا او باندې ذات سمات یہ وګوره پیغمبرانه بچکړي جو تکلیف ته راوستي شي نجا رحمت جمال سبا ایوب علیہ السلام نا جوړم کله سکه سم دیږي نو پیغمبرانو تکلیف راځي چې مان نرم نه کوي بچي شیطان به هم درځي انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب شیطان انسان ته عذاب رسي یا الله مالک دوا واسطه دې په خبره اعوذ برب الناس ملك الناس نقول اعوذ برب الفلق رب حضور بنوي جوايا حضور محفوظ به مدري لو به پرواز راځي بش به مدد موارد نه وشي قال انزل ان النبي كان اذا دخل الخلاء قال ويله اللهم يا الله اني اعوذ بك من النار فتاثر من خبوش التي والخبائث للشرير في برياننا ومؤنثاتنا فلا صحيح حديث تقول لك الشكل مش مدار عزيز جنسي غولا وفي كل روز كما تعاملين ناسان بقام يقول بعد بيان هذا الذكر يقول على كم سيروي خارجا من الخلاء كان اذا خرج من الخلاء كل روز دخلنا اذا خرج عرفت ولا كل روز بعد بدا بعد القدسمات گندزه که ذکر خلل خان گندزه لحديث في وصول مواعيد العبارة الأول حدثنا محمد بن حميد بن إسماعيل قال حدثنا مالك بن إسماعيل عن يوسف ذكر الكلمة عن إسرائيل بن يونس عن يوسف بن أبي بردة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلائق حضور فاتك وفلان روت وقال حضور بداسل وغفرانك يا الله استا ما أبخي وغفرانك استا بخنا وعظم هنا وعلى حديث بس يعني دي منظرة ما يخبر يضرب ما عزت يوم ما نال حديث أو شرح الحديث
يوم أول بلاد سنة أول حدثنا محمد أول سنة بحث غير معناه شرع الحديث ودرين يوم سؤال وجواب إلى الذكر ولكلا غفران يلا عمر كل داوة يجد وتوبه وده درين سؤال أول بحث استلاحي سنة إذا يقول إذا فرنت أستاذ زين تلبيسوك طالبان محمد بن حميد بن إسماعيل قال حدثنا مالك التلميذ بإشكال التلميذ كان محمد بن حميد المشتن محمد بن حميد بن محمد بن إسماعيل كان ومحمد بن حميد الذي بس جواب ذلك شجاع غلط يا سند وانا غلط بغلط بريده लेकिन हशर हो पढ़ाइयों के बदारी तो जिहाद थी तो जो गलत खत्म जगह हो बशर हो पढ़ाइयों न देगी वो गलत बगलत पाती खुदान का कहती मुस्तिदाज मोहम्मद इब्न इस्माइल खुदानुम पर के तालिबान और दलील दारे मिस्र पर उसको के दासरे العربي والسيدان بيروتي مصر محمد इब्न इस्माइल سيدان ده استاذ ده البخاري ده روايات ذكر مالك ابن اسماعيل البخاري استاذ كيف البخاري او غير استاذ مالكنا او غير اسرائيلنا او غير يوسفنا او غير ابي بردنا او غير عائشنا فروايات في ذلك لا تكشف انا عائشه رضي الله عنها ابي بردم صحابي كان في عائشه يسمعوا بالبيان من سبب فقال ذلك عائشة بن أولي عائشة بن داخل العلم يرسل صورة حديثة فلجوي استوى لس أحاديث دو دار دو سوداس في هذه الكتاب كلها قرآن مسألة کے بدے جواب کو بدے زیر بدے علم معلوم او دا حضور پاک محق على عمر کے وعدہ کنا صرف دا بجانب دیو دا جنینا نور طول كل يقول أصواتنا حضور كلي او يقول أصوات لس كل ذاتك الجنيه اور دین نکاح پر آسمانوں کے فیصلے ابو بکر صدیق سے ملتا یوکم دوستم ہجری کے وفات اور جنازے سے ابو ہریرہ کرم نا قبر روضہ مبارک کے لالہ دے قبر رسول فضیلت حضور بعد ذلکدان دے کرے ان دې کمرہ کے پاس ہے دا کمرہ کوټه ته پکې راځي باندې درې جانے ما ته پکې راځي دې دا یو ځای ځان نه پوهې په جومات سره شي شو کنه خبرې په کولی یا شي دې دې ولېږه وې درخواست پر استقلال میں سلام کوي او دا غزه خوا کې کمال دراتل ډېر مینت به هغه جړل به ولا ځای ورته دا هم ځان نه ساتل دې ته ولا پخې وځل ترجیح ورکوم خادم د اسلام دې شو په خبره نو هغه پکې فاښو به چې زیارت تراته په وخت کې ورته او چې په خوا زیارت تراته کنه قبر مخکو زه خوښ نو ابدا تراته یوم پلان یوم پاون چې اول سره دغه نو رشتہ کوم لري نو هغه په سفر نو چې خبر نه راته بیا خبر نه سفر وارث من له صحابون په علم کوجه د عبد الله بن عمر عبد الله بن عباس غالب صحابه دې ته علم نه رسي سيت شاذ اقوال من بعد علم دې له ورته حافظ او شاعر او مدرس حافظ هو الشمائل کې برش یهود استدر راغلي وي ټول خبر د خاوندانو پسې سوي کنه نه کټوي ایهود سوالې تیار دون ګران حدیث دې بیان نه کوي او ایو یې ترتیب سره أما الأولى أما الأولى خذوا داري بيان أجوبانا بيان لك مقامات عربي ولا ما إيش نذير حضور الباب تقول ثم الزهينة ويوزن آيات حافظ القرآن مجتهد كان النبي صلى الله عليه وسلم خراج ذكر خلال نوح وفلان النبي أبو يساوي ليه حديث يوزري بحث لكنا يوم خدا سندي بحث شوزن قولا في معنى حديث ثاني النبي عليه السلام فرمى إذا خرجت بشروته دخلانا وقال ناس لي غفرانك يجي اغفر غفرانك ما أبخت وبخنا يا أطلب غفرانك أسأل غفرانك لا بخنا غوارم لا غفرانك يا مقبول متقبل يغفر وتروبس أو يا سري
یا مفعول به اسألو وتوبه سے اطلبو اور راجع ده چې مفعول مطلق دی. اصل مفاعل کو مفعول مطلق دی کنه نو اصل دا چې اغفر غفرانک یا الله بخنه غواړه. یو دې بحث کې یو سوال اشکال دی چې دا غفرانک ولې کوي غفرانک ما هو ولهاشو بلکې نور دعاګانې شته الحمدلله الذي اذهب عني الاعداء وعافاني وبل دعاء الحمد لله الذي اذهب عني فرجع ما يوصيني وامسك علي ما ينفعني كم پیدا واغې پاتې کو چې کوم زیاتیونه هغه ووایي دا به وایي او نور دعاګانې راغلي ها دا دعا ولې وایي نو اصل کې دا دی چې حضور پاک دا دعا ذکر چې حدیث کې وراشي یذکر الله علی کل احیان حضور پاک بار وخت ذکر کوي متیا دې په ذکر نشي کولی دا وخت بعد نه ذکر وکړي لسانی یا ذکر نو دا وخت کې چې بغیر ذکر تیر شو نو دا د تقصیر باندې حضور پاک معافي خوسته کنه حضور ګناهونه معاف دي ګناهونه کوي نو قرآن دا وخت چې د آدم ذکر کې وخت تیر شو بخنه غواړي. ها دویم تعلیم د امت لپاره دی او دا غفران درې موجودات دي معموله دا خوراک او اسکات کوم انسان کله ډیر زیات وي د غزالي سره وي په خوراک او اسکات کې د بدعات خلق ډیر شروع کړي یعنی پریشان نه وي چې په خوا دا ورغورې ساده اوس په بدعات په خوراک کې ډیر د نوې نوې طریقې تجاوز یې کړي کنه خوراک باندې کړي د مرباطون د زمن دا کار یې وکړي